لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله مولانا العظيم. درود شريف واحد. اللهم صل على حبيبك ورسولك سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. جماعة عزت من مشرانا أو دران ونو دوستانا دموز بیان میں ارتشورو کرو آدام ارتویلو چه صحیح و رشتنی منز و صحیح منز لا معاشرہ خکی اخلاق خکی دا بدو دا ناروو دا زنونو دا فسادو مسڑی منکی خود صحیح منز ستا آئی دا صحیح منز یو شکل و باڑیو او یوی ساوا دا بیان میں تکرو اب شکل دا سلور سی زنونا جوڑ دے شپک تا فرض وی او سواللس و تواجب او یویش تا سنت او پنزو تا مستحب دا سلور سی زن چی پکیراشی فرض او واجب او سنت او مستحب نو دا من شکل او باڑی او جسم جوڑ شی بے من جمدی کی گی پس ادا خدای پا دربار کی پا جزے ادرے دو سارا مدے تصور منس کو چیز خدای وینم او کردا نشی کولے نو دا خدار مسلمان عقیدہ دا چی خدای خو ماوینی نو چی خدای ماوینی او زدہ خدای پا دربار کی ولانے نو سنگا منز بکو وردہ چی سمو قرر دی دا انسان دا فیدی دا پارا دے خودے تے فیدہ نشتا خودے دا ٹھوڑ عبادتنو نا بے پروار نکہ فیدہ دا و نقصان دے و عبادتنا مقرر دی دا زمن دا اصلاح دا پارا دے دنیا ہم پی خشی و آخرت ہم پی خشی خودے وی زمان ستاسو عذابولم ندی فخ وكتا سلك عبادتك ما يفعل الله بعذابك من شكرتم وآمنتم خد استاسو عذابول سكري حكم في اخلاص عبادتك بما تغير جدا منزون حقيقت كده پیغمبران و یادگارون دي او چه دغا منزون پا دغا وقت سلو کی خد دا دغا پیغمبران و دغا عبادتون و سوام زمون امت لور کئی زمان امت خودے دا سے بہترین پیدا کردے چھے پیغمبرانو دا عرضو کردے چھے خدای درستے پیغمبر پا امت کے زمان حشر وینو خبر دا حافظ ابن حجر یولوی عالم دے اغلی کد محدث چھے عیسیٰ علیہ السلام بسوال کاؤ چھے خدای ما درستے پیغمبر پا امت کے راولے نخرے دا غسوال قبول کاؤ
نو دا پیغمبر زمانه خمخ کی تیرا شمیده و آخری زمانه کی برازی آزمان دا پیغمبر پا امت کی بحساب شی رازی با خدا پیغمبر احکامات بور سرنی دا پیغمبر کی با زمان دا پیغمبر آزمان دا خکل دن آزمان دا تعلیمات مطابق بجن تیرے لیکن امتی بھائی نو دا سوال خدای دا آغا قبول کرے عیسیٰ علیہ السلام برازی نو خدای پاک دا آغا نور پیغمبرانو دا عبادتون سواب زمان امت لور کئی زمان امت سر خدای دیر احسان کرے الحمدللہ منگے دا قومن دا پارا عبرت دیو گرزو لے آنور قومن زمان دا پارا عبرت گرزو لے من پا دنیا کی رست راغلی ہو و جنت تا بدا طولو نمخ کسو زمان پی غنبر قسم پڑھ لگے جسو پور ما دا جنت دروازہ نی کلو کرے او زمان امت دیت لے نو اس سوک نشت لے نو پراتلو کی رستو پا مقصد کی مخ کے دا دا خدا احسان نو دا پیغمبرانو یادگارونو پا سلسلہ کی میں در تشید چی دا حضرت یعقوب علیہ السلام و یوسف علیہ السلام بیان کرو چی دا مازیگر وقتی آگتا دزوی کمی سران رسی آنچی کمی سے پستر گوا چی استر گیرو و جوڑش یعقوب دا کمی سران رسی دا دا ما خام وقت بی اندازی خوش آلش آدری رکات منزیو کا یو دا دی نعمت شکریه چی زمازوی جمده ده ویم دا ده چی پی صرف جمده نده پیغمبرم ده درم دا چی خدای ور تسترگی بیا واپس کنی نظر نبینا شو نو پا غدر و نعمتونی دا خدای شکریه دا کرده نو دا ما خام وقت دا عبادت دا دا حضرت یعقوب علیہ السلام یادگار ده ماسخوتن من اول دا موسیٰ علیہ السلام نقل شوئے دا پا امتونو فرس شوئے نده ماسخوتن من زاقا من ده چه صرف زمون پا امت فرس ده پا نور قومونو مختلف ہو پا ماسخوتن من پا چا فرس نده پیغمبرانو کهو دا نفل پا شکل لکا تحجد چه سڑے کئی نو دا ماسوتن مزوی اول موسیٰ علیہ السلام کرده موسیٰ علیہ السلام وی پیغمبر تیر شده او دا غو امتیانو تا یهودیان وی یهودا دا یوسف علیہ السلام دا یورور نمده نو دا اکثریت دا غو یهودا اولاد ده نزکه ور تا یهود وی او بنی اسرائیل ورطو اسرائیل دا یعقوب علیہ السلام لقب ده اسرائیل مانا دا خدای غور بنده نو دا یهود و اسرائیل دا یعقوب علیہ السلام اولاد ده او یعقوب علیہ السلام دا یوسف علیہ السلام لار ده او غدول سرورو نو دا یورور نم دی یهودا نو دیر اولاد پکی دا اگو پاتی شوی ده دا غنور و اولاد تقریبا ختم شوی دی نو بیت یهود و اسرائیل دا دی و جناوی نو مخی مول موسیٰ علیہ السلام کرده دا مصفتن موسیٰ علیہ السلام بیان قرآن شریف کے شپگیشتو سورتونو کرا غلد اولوی پیغمبر دے دا کتاب خاون دے او دلوی امت خاون دو اگر چی اگر امت اس موجوده وقتی در طول قومونو نلگ ده دا خیانتونو دا وجنا او دا حیلو دا وجنا او دا فساد دا وجنا او دا خبر پیغمبر دا تعلیماتو شا تا غرزولو دا وجنا خدای پاک کمزوری کردی دی دا نور و قومنو کم رست ورطنی حاصل پخپل دا ٹھینگی ندی
نو موسی علیه السلام دا فرعون لوی کړی دی، دا خدای داسې ناشنا کار دی چې خدای څه کول غواړي هغه بنی آدم پکې رکاوټ نشي اچول. دا قوم اسرائیل او په مصر کې آباد او د فرعون خپل قوم جدا دی، هغې ته قبطیان وایي. نو قبط او اسرائیل دواړه قومونه مصر کې آباد، اسرائیل پکې کمزورې غلامان او قبطیان حاکمان. من بادشاہ خوب ولید چې دې اسرائیلو کې به یو الک خدای پیدا کړی او ستا حکومت به دړې وړې کوي. د دغې خوب د وجې نه بالکان قتلول د اسرائیل. د ده د مور نوم دی یوحانس د موسی علیه السلام زوی یې په امید کې شو، خو ژړل یې چې خدایه که دا امید مې وشو او هلک یې دا خو به سپیان وجړي. هلک یې وشو خپه وه، خدای ورته وایي غم مه کوه، هغه مسلمانه وه. یو صندوق کې واچوه او دریاب ته پرېږده دا صندوق، خدای ته حواله کړه، خدای پیش او کار یې پیش. خدای وایي نورلسمه پاره کې واوحینا الی ام موسی ان ارضعیه فاذا خفت علیه فالقیه فی الیم ولا تخافی ولا تحزنی انا رادوه الیک وجاعلوه من المرسلین. تیاریږه مه، غم مه کوه، دا هلک به تا ته بیا واپس راولم. صندوق کې واچو دریاب ته دا نیل ته نیل، مصر مینځ کې دریائے نیل راغلی دی. نیل نه شاخونه جدا شوي دي د وړو وړو لختو، یو لختې د فرعون په کور ورغلی. نو دا بی بی خور ته وایي قرآن شریف کې دا دی وقالت لأختي قصیه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. خور ته وایي ته د لرې نه ورته ګوره چې چېرته ځې. نو هغې کتل ورته، نو فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. د فرعون خاندان هغه اوچت ښځې وه او په داسې د نیر په غاړه سیل کې ګرځېده. اوس صندوق ویني، زر خادمانو ته وایي دا صندوق نسې دی کې څه شی دی چې وینو او ویکت خشته ښکلې ګلالۍ هلک پکې پروت دی رانجه کړی. نو خدای وایي ما پکې دومره کشش پیدا کړو چې چا بلیدو هغه به ته قربانېده چې دا خو ډېر ښکلی دی. خدای وایي والقیت علیک محبتا منی ولتصنع علی عینی، ما پتا د مینې ساده راجوړ هغې زر روچت کړه او کپی دی چې دا خو زمونږ د هغه مخالف قوم ماشوم دی، زمونږ د یرې راغورځولې دی، خپل بچی سوک صندوق ته غورځوي. فرعون کور ته راغی، لویه ګڼه ګوڼه ده، څه چللې وې د قشانه لږ دې ګلالې خوې دا خو زمونږ چا زمونږ د یرې را دغه کړی دی ختم یې کړي. ښځه ورته وایي نه لا تقتلو عسى ان ينفعنا ونتخذه ولدا، دی وجنه یمه دی به زوی کړو ځان لا. او د فرعون زوی هم نو، نو په دې زورورو خو ښځې زورورې زیاتې بس پرې اخو دی وی دی وله وګوره، یو دی یې راوغوسته بلې دی یې راوغوسته بلې دی یې راوغوسته دی چا تینالی. خدای وایي وحرمنا علیه المرادع من قبله،
دیان میں پہ ٹولے بند دیکھ رہے دیان خزے یعنی دیوی خزے تین آلی خورے پتم آشا وانا را خورے خدورے خورے وائے وی حل وقار تختو حل ادلکم على اہل بیت یکلون لہو یکلونہ لکم وهم لہو ناسحون یو خاندان در تنخر چرا ماشم بلوی کی او تی بور کی او آغا بدا دی ماشم دیر خیر پاوی آغی وی دیر اخرا لارا مور پس مور وی راش فراون قضی توی دا بولا تی ورکی دا دیش چی تی سینے تی واشو دا آغی تی رو دل شغرو کلی آغی خوشحال شو چی دا دیخ پیر سمرا پیسی وارے سمرا خدمت وارے سمرا سشیم زمان دا زوی بلوئے میں دیرہ خرا زوی خدا گئی دے خبل خدا خدا غوادی تا گورا زبادر لدا ما شمرا ولم غم مکا نو پدا سے ہنر والا راوس چھ سرد پیسو سرد درناوی سرد احسان مندے بیل میشی ویدے کم خار کی چدا واقعی کی گی اگا خار اسوان دے اگے تر آمسیس وی اگا دا مصر نمی دار الخلافہ چدا دیتا قاہرہ وی اگا دینا بارو دا یو بل بادشاہ جو رکھنے دا اگا زور خار بے بادشاہ لویشو پنازو نام بے خودے وہی بازار تا ہے اور از ہوتے ہو ظلمیوں خرج آل المدینہ تعالی حین غفلت من اہلہا فوجد فیہا رجلین یقتتلان حادا من شیعتی و حادا من عدوے فاستغاثہ اللذی من شیعتی یا اللذی من عدوے فوکزو موسیٰ فقدو علیہ خارا حادا من عمل الشیطان انہو عدو مدل مبین خار کی بازار تروت اس یو دو سڑی دی پا جگڑو دی یو دد قومی دی بنی اسرائیل یو قبطی دی دا فرعون سپری دی او دا سپری دا بل سڑی وی اگد تا وی یرو را دی ظالم نخو بخلاص کر نمو موسیٰ علیہ السلام یو سوک ورکو چی افاشی تی از سوک دا سو چی اگز ناور را پری وی پا مخا او ساتھی ہوا تب موسیٰ علیہ السلام ذلك کبھی خدا ہے ما خدا دے ارادہ دا قتل نوا دا سے چلو شو وہ چاہتا قگ نکی ناغی سو کلی دل آنگ سڑی مخفیق کلے موسیٰ علیہ السلام پیر آکر سال نہ بیت تلے آنگ سڑی بلس پی سارا پڑا جدے بے موسیٰ علیہ السلام تو ایراش سیدہ دے سڑی نمی خلاص کی موسیٰ علیہ السلام تم دا شر جالے ارچا سر دے جگڑے خدا دیم داد لور روان شو داد الپاغ یر رالا چی داد جوڑے مال سکر آگئے مدخلین بے اختیار ہوا تل یا موسیٰ تریدو ان تقتلنی کما قتلت نفسا بالامس ان تریدو اللہ ان تکون جبارا فی الارد وما تریدو ان تکون من المسلحین پرون دیو سرے وجلے دنن ما وجلے دخلین دووت اغسپی مور دمن لکے اغسپی اوزر رپورٹو کو چاگا آسرے خوب لا موسیٰ علیہ السلام مجلے فرعون تا خبر واسر زرے پل پارلیمن راوست اوائی چی دی اللہ خوصنا پا منگا شورم کرے رہا دا خو پرشتیا غالک تی چیزا ما حکومت پا ختمائی یوینی سے چی قتلی آگا جرگا کیا او سڑے ناس تو نیک آن موسیٰ علیہ السلام تے زر بند پس مختصر لازان نورا ساو چی خپیو باسا سے استادا گرفتارے حکم و جاء رجلا من اقصى المدينة يسعى قال يا موسى ان الملأ يأتمرون بك ليقتلوك
فاخرج اني لك لمن الناصحين. قوم مشوره وكله چې تانی سي وجن دي نو زر تداویم چې ځان په وباس عمر خاطر طرف ته قاهره نه رو در امسیس نو کال تلانه ټول شګو علا کلا ځکه سمندر مخه تر روان دی را تر راته هغه وخت کې نه رسوېز نو نو دغه ځای کې اوچا دی او سل میله هغې کې عمر فاروق صاحب نهروخ کړی دوه دریاب یې یو ځای کړي دي بحر احمر او بحر ابیض متوسط نو هغه وخت کې اوچا دی په اوچا راووت اوس دریاب دی پکې او د افریقي او د ایشیا د دو جزیرو جدی په هغه دریاب راځي اخوا افریقا نه دی په ایشیا روت یو علاقه ده ای د مدین د غرونو علاقه ده سارا سینا پته نه لګي چې څومره په تکلیفونو به راغلې خدای د هغه یو بل بیان دی دا د قرآن شریف بیان دی او دا درته ښیي چې پیغمبرانو باندې څومره سختۍ تیرې شوې دي او په څنګه طریقه یې ژوند تېر کړی خدای وایي ولما ورد مدین وجد علیه امه من الناس یسعون ووجد من دونهم امراتین تزودان قال ما خطبكما قال تعالى نصلي حتى يستر الرعاء وابونا شيخ كبير مدين ده غرونو علاقه ده غرونو کې اوبه کمی یو ځای کې شار کیو یعنی ګډ بانه ورته راغلي دي او په غټ سرخه باندې د هغې نه اوبه راوباسي ګډو چیرلې راوستې او یو دوه جنکې ولاړې دي ګډو چیرلو سره داسې بر طرف نو پیغمبران د پیغمبرۍ نه مخکې د لویو اخلاقو او کردار خاوندانې نو دې زړه کې وایي چې نه دا مظلومو باندې ولې داسې خبره ده چې دوی اوبو ته څوک نه پرېږدي هغې ته ورغې ولې تاسو اوبو له دا ګډې چیرلې نه راپرېږدی وی دا سړي ګډې چیرلې راوباسي او د هغې نه چې اوبه پاتې شي موږ ګډو چیرلو له ورکوو ځکه موږ روښکې نه شو او پلار هم بوډا دی او مطلب دا دی چې رور هم نشته نو خدای وایي فسقا لهما ثم تولى الى الذل فقال رب اني لما انزلت الي من خير فقير هغوی ته وایي زه درله اوبه راوباسم راوځه اسړو ته وایي خواشه هغه غټه بورخه چې ډېرو کسانو په ډله به راوښکنه ده ځان له راوښکله هغوی ته وایي خویندو راځې ګډې چیرلې اوبه کېځې تاسو هغوی ګډې چیرلې اوبه کړې لاړې اګډ بانم لاړه هلته یو اونه اونې سره دی کېناسته داسې او خدای ته وایي خدای ماله د استوګنې اسباب برابر کړي ځکه زه په دې دشتو کې راغلی اجنه کې چې کوم ته تللی لار ورته وایي نن خو دا وخت راغلی څه چلو وایي دغه شان یو نوجوانو او موږ له ګډو چیرلو له اوبه زر راوښکلې او چې زر رالو وایي اغسته شو وایي څوک مېلمه او مسافر هلته ونې سره کېناست نو هغه یوې لور ته وایي دا ولاړه شه ورپسې روانه نو خدای پاک وایي شلمه پاره کړي فجاءت احداهما تمشي على استحياء قالت ان ابي يدعوك ليجزيك اجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين اور پسرا اور توي لار مي دي غواري تا من سر احسان کر وي دي را کر دو پستم دا چي ما سکور تبوز ما قال جنه توي ته زمانہ رستو روانه ما ته په اشاره ښه چې دغه لار ده په غرونو کې لارې پتله تله پلار ته چې میلو شو پلار ورته وایي دا ته څوک یې وایي دغه شان زه د فرعون زوی وم هغه په زوی نیولې وم او یو سړی رانه مړ شوی دی او هغوی زما د قتل د ګرفتارۍ حکم کړی ما ته اختیار وکړلی
اور تو یاری گما دا ذات قبائل لی دلتا دا غی اختیار نشتا اگا خویندو کی وی یو خور پلارتا سیب دا الک دے او گڑ طاقت مند دے امانت دار دے حیاناک دے نو دی بزان سر مزدور کو من خو گڑ چیلے نشو سرون قالت احدا ما یا بات استاجر ان خیر من استاجر تل قوی الامین بابا دی بزان سر نوکر کو دا دیر حیاناک با او عزت مند الک دے پلارم خوشحال اگه توائی که اتا کالا دینا سرگڑی چیلی و سرولو یولور در کم دیدوانو که چیلی کم اخواخی او که لست تیر که خودی را خدا نو خودی دا اگه بیان کئی قال انی وریدو انون که حکی احدمن تیحاتین علان تا جرنی سمانی حجت فین اتممت عشرن فمن اندک وما وریدو انا شقا لیک ستجدنی انشاءاللہ بن الصالحین ویزه دا غوارم چه دید بارو لوریانو کی یوا درکم خوبا دی شر چه اتکال برا لگده جرلی سره که لست تیر که خود دیر خلا آغوی با دیر خلا دید بارو وادو که چه مکم پورکڑا بیا برا تزیاتی نوی وی دیر خلا لست کالی ور سر گده جرلی سر وید آبی جنیم وادکڑا آپلار چراتو آپلار تیوی کستا فخی نززم خپل وطن تمور پلا مور او خیند و رونو لزم اگه یواتر ام بیان خوب پاتش بی پلار خود پیغمبر کرده خزی بال بچو تکلیف آقا دوبر یک علاقه دا دقا علاقو که چکم که موسی علیه السلام دخلی سر راز و نیاز کرده نوال تا یولوی عبادت خانه جوڑه ده سین گرین وردوی که سین گرین نمونگ تلیو جنواره که سخت یخنی وان او بار موره واره ده پا اوٹل کنش پاوکڑا سلسل پونده ده شپیده یویش پی اگشتر نو چکم ده که ده موسیٰ علیہ السلام دا خدا سر ملاقات شد نو دا قدر باندی لیے گرجا جوڑا دا غی عبادت خانو بے ورس رب الجمعات تے بے لاندی دا عیسائیانو او یک خال آخر نو موسیٰ علیہ السلام زوی چی دے خزی باندی اولاد درد را دا شپے دا اولاد اس حیران دے چی خدا یک خشپا را او خزم امنا جوڑا دا لرنے اولی دخل نو دیوی زدی اور تا بارشم کسو که خلکی اور بم ترون او لار بم معلومک چه ورقی ادا خدای تجلی و دتا دا اور پا شکل خکاری دا نا التا سریو نا بلسو کو او خدای اور تویز گوریز خدایم او ما تا پیغمبر کرو دا انگلوی بیان دا قرآن شریف چاز مکہ پا گرم ورمشتی ہے مالک تا نا پیسے ورکے نا فصل کے حصہ ورکے دا سود دے اوکانا او بالکل دا سود دے حرام دی گانا خوبا دے حرام دا چھے گانے نا با پیدا نا لے دا حرام دے چالکنی چی او خود سرش پکتولی سونا او پندوز و روپی دی دار زکاة ورکی بید مجموع آو دس روز رو میں صاف سمر دی انی میں تولی دا چاندے دی بنی میں پندوز تولی دا نقدو اگر تابی دا چاندے وی دا چاندے چی سمر قیمت کی گی دا دونی میں پندوز تولو نن وقت بازار نر اگر دا نقدو نساب دی اما تا پورا نرخ نمالو شیع چی شپا گزارو شپا گنیمو زارو پوره با
د دنی م پنځوس ټنګلو چاندو قیمت جهادت کې او پسبکه کې زکات نه البته که خرید و فروخ د پاره علی راله نو د خرید و فروخ په هر شي کې د چاندې په حساب باندې موټری خو چې اخلی را اخلی خرڅی را خرڅی نو د تجارت ټول نصاب د دوه نیمو پنځوس تولو سپینو زرو تابع دی د هغې چې په څه نرخ یې هغې نرخ پسې بځي د سارو د اوښانو پنځه اوښان نصاب دی خو څاروي درې قسمه یي یو هغه چې سړي د کاروبار دپاره ساتلی مزدوري پې کوي باقی اس زکات نشته لکه سړي څلوېښت زره اوښانې خو دې پې قافلې بوزي را بوزي مال پې وړي را وړي په هغه څه نشته دویم هغه چې صحابي وي خو د بیې ګیا خوري ټول کال په هغې هم څه نشته درېیم هغه چې دغه دپاره یې ساتلي له اولاد دپاره بچي خرڅی پېتیالی نو د هغې نصاب په پنځو اوښانو کې یو ګډه ده پنځو نه شروع کېږي او د غواو دېرش غوا دي او د میخو او د ګډو چېرلو څلوېښت او که د تجارت څاروي وي لکه یو څاروي الې را اخلی لکه سوداګران د میخو نو هغه د تجارت په اصولو به زکات ورکوي د هغې د تجارت نصاب دی چې جدا جدا څاروي وي نو د هر څاروي جدا نصاب دی چې د تجارت دی او چې د تجارت وي نو په تجارت پسې بځي لکه سړي یو میښې یو ګډه یو چرلی وي خو دا اخلي راخلي خرڅی راخرڅی دا به د سر د مال نه سرمایې نه زکات ورکوي او که نه د خرڅولو په نیت دي خپل ګزاره پې کوي په هغې کې یو کوم زکات نشته چاوی ما در بینک نه بلا سود قرضه غشته ما سره موجوده نو پا قرض زکات نوی دا مره دا پاس لانده حلقی که ویختی و سری قینچی کی ناقه دا گیری پا حکم که نده اغشته لی روا دی یا خالص پا ننگی ویختی نو دا مره ویخته خالص دا ننگی ویخته اغشتل نوال زنانو باده د جامو په سلسله کې سپا بندی نشتا ار قسم جامع غستیش ار قسم پیزار او بوتان پا کوکولش خوشبوی پی بندر آتر د شهدا او صالحین ارواح چې دی هغه عالم علیین کې دی جنت ته به هغه ځي خو هغه بل قسم تللي هغه رستي او دا اوس چې تللي دا جدا قسم تللي چاوی د چاخپو کې درد دی په ولاړه مونږ نشي کولی په ناسته کوي نو دی ډمبی سب کې ادری دیشی او ادری دیشی سب پابندی پی نشتا دا جنه نم که رومانا کی دی نو سنگا دا رمان وی معنا سا دا رمان انار تا وی نو انار نم دی والا که خونه رمان انار
یو چا سره په کرستنو گاڑی اغشتی او گاڑی چلائی او دمرا پیسے پی رازی چا قس پیدا کی گی با ده زکاة نشتا کنور پیسے ور سره یو نساب ترسی آغا بور که وینن سبار قسم خلق پا جماعتنو کی تقریر کی حضرت علی سے بھی او سڑے منع کرو جناسک او منسوخی نا پی جاندل ٹک تک دا سے بیان کئی چاہا ورطا علم نی آقا مجرم دے او کدا سے بیان کئی لکا رونو منزو کے او سود مکوے جواری مکوے ردے علم خطور مسلمان آنو ترے دا ویلش آقا مسائل دے نا بیانے چکم مسائل دے تنی معلوم یاد علماء اختلافی پکے و دلائل ورطنی معلوم او چکم سرگندہ خبر ہے لکہ مزدرازے زکاة ورکوے حج ندافار مسلمان کولش چاویتا یا فارسے کے شیر ویلو دنیا پا بارک اگر دو حال دنیا سر بسر پرسی دمس فرزان آئے حال دنیا سر بسر پرسی دمس فرزان آئے گفت یا خابیس یا بادیس یا ویران آئے وی دا دنیا حال میں دے اونیک سلینا تپوزو کچھ دا دنیا حقیقت سدے نما توائی گفت یا خابیس یا بادیس یا ویران آئے یا دا خوب مثال دے لیکن سڑی خوب بھی نہیں یا یو ہوا یا یو کندرات تی دنیا دقا شیر باز گفت محال آنکس گو کی دل در وی بی بس گفت یا غویس یا دیویس یا دیوانائی ماوی خچ دا سی دا خوب و دا ہوا سر دمر تعلق لری چی ایمان و عرص بی پریوی دا دس مثال لے وی مثال دا غوی دی غوی یا دو دی یا لیوانی او عربی کی شیر دید امام شافعی سے اللہ کجیفتن علیہا کلابن حمہن اجتزابہا وما ہی اللہ کجیفتن مستحیلتن دا دنیا مثال دا مردار ہے علیہا کلابن حمہن اجتزابہا چچا پیر اور تسپی والار دیا اور آکھا گی فا انتجتنبہا کنت سلمن لے اہلہا کزان دے دی مردار ندیفہ کنخ بچ پا پاتشی وین تجتزب حانا ذات کا کلابوها او کتیم را شکیرا کاغن اس پی بذر سر جا کبھی دا لیڈران بھی نے افغانستان کی یا پاکستان کی افغانستان پسط عباش او پاکستان کی شریعت دا چا دا وجرن رازی دا علماء دا وجرن دا دی لیڈران دا وجرن بس جنگ دے پا مردارا نوما ہی اللہ جیفت المستحیلت علیہا کلاب حمہن اجتزابہا فین تجتنبہا کنت سلمن لے اہلہا وین تجتزبہا نازات کا کلابہا ویمنگ با قومی بچت کے پیسے کی خودل غوارو پاگے چھ مانا حانا منافع راشی دا با بے روزگار رونو تا یا غریبانانو تا یا طالبانو تا ورکو دا سنگا دا نا کی خودل پدینیت نی پکا کہ فرس کی مجبور شے کی خودو توکی دی خودے نا گا پیسے بدا سے تقسیم کی اور دا مخکنے پدینیت دینیت غلط
دا خو لکه سړی وي زه به سودي کاروبار کوم او که ګټه مې راله به طالبانو نه ورکوم یا به جواری کوم نو که جواری کې مې څه پړو ګټه نو هغه به غریبانانو له ورکوم نه د ابتدا نه دا نیت ته دی خو او که خلک اوس بینک کې پیسې دي مجبوراً ځکه پیسې یو دشمن هم دی د سړي دپاره نو که یخي مجبوراً او بیا پې پیس فایده راغله نو هغې سره دی دغه چلو کې شاده یو عالم د دو کتابونو ذکر کړی دی یو پرده الحجاب ښکلی کتاب دی او یو د هغه سیرت باندې دا سیرت باندې خو ما نه دی لیدلی هو ښکلی کتابونه دی ده دا حدیث ما نه دی اورېدلی چې عربي بچو ته وښایې عجمي مه ښایې ځکه دا عجمي ژبه دا نفاق پیدا کوي دا مې نه دی اورېدلی وی زلمی د واده په موقع کې یو جوړه چې د ریخمینه سلک سلک ریخم ته وایي خو ریخم بند دی او که ټسر ته وایي نو ټسر روان او که دو ګوړه بسکي چینه چې هغې کې نیم ریخمینه هغه هم ښه نه دی هغه د جینې قصه چې صحابی په خپل لاس خاخا کړی وه دا په حدیث کې راځي بخاری شریف کې هم ده او هغه پلار ته نبی کریم ته بیان وکړ نو نبی کریم د سترګو نه اوښکې بیا دی وایي که ایمان دې نه وې راوړی نو پته نه لګي تا سره به څه معامله کېده خو زه ایمان داسې دولت دی چې په دې ټول ګناهونه د کفر او هغه غلط جاهلیت رسمونه تا ته معاف شو موسی چې چا یو عالم لیکلی چې هغه وایي پیغمبران معصوم نه دي نه دا غلطه خبره لیکلی معصوم دی ته وایي چې قصدن و ارادتن هغه ګنا نه کوي نه د ګنا اراده کوي خو که اتفاقا یو خطا وشوه چې هغه د ده اراده نه وه نو هغې ته ګنا نه وایي لکه موسی علیه السلام د قتل اراده نه وه نه یې په نیت او قص کې و خو په سوک دې سړی مړ شو او د خدای نه یې معافي هم غوښتې ده نو پیغمبران معصوم دي زمونږ وروڼه یو درې وروڼه او بال بچ د ټولو شته خو مونږ مشوره دا کړې وه چې خپلې لوریانې به بار ته نه ورکوو خپل کور کې به وریرونو دغه ورکوو دا خو شغار نه دی نش داغه شغار نه دی چې کوم شریعت منع کړی دی شغار دې ته وایي چې جینې د جینې په بدل او په شرط ورکړي چې زه به الې لور درکوم چې لور پکې راکړې او زه به الې خور درکوم او چې دا پکې نه وي نو خپلوانو کې خو خلک کوي نو دا روا دی دا ده چې طبي اصولو سره بار لکه جینې پکار خانداني مرضونه وي بیا داسې وخت کې داسې به راشي چې د خپل کور خاندان دا لک نه یې خوښه او د جینې هم نه یې خوښه نو که هغه ورکړي د تر لورې مثلا نو هغې سره هغه شان محبت نه شي کولی لکه پردی بار سره ځکه هغه د سره لیه شوي نو ده ته لکه د خور په شان ښکاري نو اولاد یې کمزورې پیدا کېږي دا طبي اصول دی او نفسیاتي اصول نو چې داسې یو ځای لوی شوي نه وي نو قده چاوې نوم یې چاره بابا جي اغېشتی دی ما هم لیدلی دی او
نور علم راته معلوم نه دو درې ځله مې لیدلې ده او داسې تحفه سندریه کې ذکرونه دي. دا وظیفو د سنډاکی باباجي مورد دی. سنډاکی باباجي یو مشهور بزرګ تیر شوی دی د کوهستان طرف ته، او جهاد یې کړی د انګریزانو سره دی. او هغه پخپله د مولیدو ده د ننګرهار کې چې کوم باباجي وفات شوی دی هغه مورد. پیغمبرانو کې عرب پیغمبران صرف زمون پیغمبر دی. عربو کې پیغمبران دا نور نومونه چې راغلي دي دا عرب نه دي، زموږ ښکلی پیغمبر عربي دی. نه موسی علیه السلام عربي دی، نه عیسی علیه السلام، نه ابراهیم علیه السلام. اسماعیل علیه السلام په خپله ژبه جدا وه او د عربو نه عربي زده کړه، نو بیا د ده نسل نه د عرب پیدا شوي. اسماعیل علیه السلام زمونږ د ښکلي پیغمبر یویشتم نیکه دی، او هغه په خپله ژبه جدا. زمون په کلي کې یو جومات دی، وی چا هغې ته د غلا بجلي راوستې ده او هغه استعمالوي، نو دا ښه کار نه دی. بجلي د ټول قوم ده، دا د حکومت نه ده، نو دا د ټول قوم نه غلا کول دی، غلا ښه نه ده. دا کوشش پکار دی چې حکومت داسې قانون پاس کړي چې د جماعتونو بجلي دې مفت شي. افغانستان کې د جماعتونو بجلي مفت ده، نو دا کوشش. بلکې زمونږ د حکومتونو دا زناورتوب وکړو چې انګریزانو زمانه کې جماعتونو سره سره رعایت او په یونټو کې د هغې قیمت په کم و، دوی هغه رعایت ختم کړی دی. دې ته اسلامي حکومت. انګریزانو په دور کې د بجلی بل د جماعت کم و او اوس هغه برابر دی. جامعه عراق و افغانستان کې خودکش حملې کیږي، ټیک ته دا راغي جهاد دی، اقبل او اسلحه ورسره نشته او مجبور دی، ځکه امریکا لوی ظالم دی. د جهاد دی وخت په افغانستان او په عراق یې بې وجه حملې وکړې او په لکونو مسلمانان یې شي په زرګونو یې شهیدان کړل. او بل مسلمان ته دهشتګرد وایي، دهشتګرد دی وخت کې دا هغه نه لوی شته نه په دنیا کې. هغه ځای نه راځي او دلته مسلمانانو باندې بمباری کوي، حکومتونه ترې قبضه کوي، دا دهشتګردي ده. او که یو مسلمان د هغې جواب کې څه کار رویو کړي، نو لوی دهشتګرد دی وخت کې امریکا ده او د امریکې ملګري. چې یو مقتدي امام ته فتحه ورکړي او امام وانلی، نو د مقتدی مون مات دی که نه؟ نه نه مات دی. چاوی یو ملا سره خلق حلقه کې ښه نه دغه طریقې صحابانه نه دي نقل. وی خپل لول له نوم سره انفال کی دی، یا ایمان کی دی، یا نائله کی دی ورنه نائله مانا ورکون کی، بخشش ورکون کی. انفال غنیمت دا وی، او ایمان خو ایمان دا وی. وی تو دا حرم شریف پشان خطبه ولی نوی پا خطبه خو مونږ وایو خو په سپیږي نه. دا مونږ چې مخکې پښتو کې بیان کوو دا درس دی، د دې د خطبې حیثیت نه دی، ځکه عام خلک په عربۍ نه پوهیږي. نو دا یو بیان دی د مسائل.
بعد خلق خطبه په پښتو کې وایي نه خطبه اصطلاحي د اذهاب نه پس چې ده بغیر د عربی نه په بله ژبه کې مکروحه ده. حضور پاک پټکې د ټوپې د پاسه هم استعمال کړی دی او بغیر ټوپې هم پټکې استعمال کړی دی او تشه ټوپې هم استعمال کړی دی. چاوی چه خزا بیوینا دا خاون چاپیو کی دو تولو سونو صدقه ورطا ملاوی سوان او که پا وینا بانده چاپیو کی دا خاون دو تولو چاندی مرسا وقت ملاوی دا حدیث سیده کنا دا خما طول عمر کی اول دل واره ده دروغ ده. وی رشته که کمو سیزونو طبقه دل پکار ده دا خاندان نیکوالی تا او همجنس ده تا چه کفی مثلا دا مولا لوری مولی اغواری نو ورکا لواری دا لوار زوی اغواری ورکا دا کسب تم گورا زکر که دا مولا لور پا جولا باده وارده شو او جولا ورطوی دو شانه روڑا ناقا شانه سپیجه یا پر زمیدار پر زوی وادش آغور توی دو مالا روڑا نا مالا سپی جن نا مناسبت پکاری یا یو مولا دلوی خان لورو کی او مولا جیب کی سابون دستقات یو سی آخذ دور کی آخذ بسمات نفرتو کی جنار سبالا روڑا روڑا یا دی جمیش پیان وی ترخ کی تلیلی او آغرا یو سی نا دا ہم جنسے دا فیدارا چا دا خامدانی مناسبت وی آج خاندانی مناسبت دی نو بے کل نفرت پیدا کی گئی او بلنا نو خاندان دا گورا دا خاندان مناسبت دا آنے کی بنیادی شیر چا دیو فرقی متعلق تا پوس کرے چی مسلمان دیکن ہے نم فرقو تا پوس مکر ہے چی کم عقیدہ یا بلی کے مسلمانان دی عام بعض غلطے دی پچھے چاہ دے مدرسے دا استاد لکھلے چھے خوبی حضور پاک اغیلی دلو خلق ذکر بیزدکی چی در دین نه فرمانی ده در خوب لی دو تاجب نیست ده ناخو پخپل سرگن ده لیکن در وسیعت دامی فرضی چی خلق چاپ کهی در دروغ وی خدا خاون یو بلا غسل ورکولی شکر من اصل مسئله خدا ده چی در دی رشته قدم ده و بعد حالاتو که بعد خلقو کرده لیکن حضرت علی سیب فاطمی بی بلا غسل ورکرده آغی وسیعت کرو مالتا غسل لائے او حضرت ابو بکر صدیق لقبل قضع غسل وار کرو اسماء بنت ابی بکر کنی عام حالات داری چی خضی لبا خضع غسل وار کرو او سڑو لبا سڑو غسل وار کرو چاویز قرز لم لکور دفار لبینک نا باقی بارا نسود علی نو دا قرزا رشتیشم کنا قرز نرخ دا سود پا بنیا که دا کور دا پارا لیو که دا واد دا پارا وی دا هر صورت قل موکلات او داس و دی خبرو زن پیگا دا چر دا زرو پیرانو نتا پوسو که
حج په عمر کې یو ځل فرض دی. که سړی عمرې ته لاړ او د باندې د شوال میاشت راغله بس د حج فرض کېږي نه، د خو کړی دی یو ځل، او چې چانی کړې په هغې حج فرض کېږي، خو که حکومت نه پرېښودل نو دوی مجبور دی راتلی شي. سٹاک ایکسچینج کاروبار څنګه دی؟ دا خو یهودیانو عیسایانو یو صورت روف کې دی، دا د شرع د قواعدو مطابق ناروا دی. وی زما لور حافظه ده د قرآن، نو جنکو ته سبق ښایي، نو یو جنۍ ته سبق ښودلی دی، هغې ورته جوړه جامې رملېږلې. دا څنګه ده روا ده؟ بالکل استاد د خلک تحفه اوسي، پیسې اوسي، جامې اوسي، نو دا خو روا ده. بلکې تعلیم کې که شرط مې تھی چې زه به ورته سبق ښیم، خو ماهواره به 200 روپۍ راکړې 300، دا هم روا ده. خدای دا بختور کړي. درود شریف ووایه. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا برحمتك يا ارحم. نو گل درتا زنوایم، گل درتا زنوایم، دا گل نئے سوا نبی زکا چی دا ہر